بامپوخا حمید کرکٹ اکیڈمی گراؤنڈ دا آل بنیر مسلم کرکٹ ٹورنامنٹ آغاز شوے دے. پا دے ٹورنامنٹ کے دا سلویخت و نزیاتو ٹیمانو برخہ اگستی دا. دا ٹورنامنٹ یو اہم میچ دا بازارگی او بامپوخ ترمنزا و لوبے دو چھ پہاگے کے دا بامپوخ ٹیم ٹاس گٹلے و او لمبے دا بیٹنگ کولو پیسلک کھڑے وا چھ پا مقررہ لسو ورو کے بازارگی تا دا یو سل اتش پی تو رنز ٹارگٹ اخو دے و چھ دا ہاگے پا مقابلہ کے دا بازارگی ٹیم دا شگو ڈیر ثابت شو او پورا ٹیم دا سلو نا کم رنزونو بانے آوڑ شو او دارنگی میچ دا بامپوخ ٹیم پخپل نم کرو. دا میچ نو رستو ٹیمانو کپتانانو او دا اکیڈمی مالک عبدالحمید دا خبریالو سره خبری وکړي او وی ویل جی زمنګ خو دا سوچ ته تاسو خپل پته را چی ډیر وخت شو چې دو د کرکټ سره می لغایما او د ډیر وخت نه لکه عمر می ټول په کرکټ کې وشو. خو دا غینه بعد ما به د ورلد سٹار په نوم باندې یو ټیم وو چې هغه به د ټولي علاقه باندې د ثوابي منصور او لکه د مردان او دې علاقو دې ټول د پاره د تلېما. خو بیا مې دغه لړل رااله چې یاره ځان داسې یو ګرون نو کما او داسې یو اکیډمي روغه کما چې د علاقان زما ضرورت هم نه راځي او د ورلد سٹار کم پلیران دي هغه ټول دلته راځي او دلته کیل کوي. نو هغې نه بعد ما دا زما یو ملګری دی چې هغه نوم دی میردالی او دا ګاونډي دا اکیډمۍ دا مځکه چې کومه دا ما هغه را کړې ده. اللہ دے خساتی اللہ دے خوشحال ساتی نداغی نباد ما دا گرون لکا دا گرون میں ام آغستو دا دے خواتا بلا دکر دریم دکی ما آغستی دی او دے دے دغت پار ما دکر دیر دغا کڑے دے جو دی جو حد میں دیر کڑے دے او داغی با وجود لکا ما تا تا بخپلا پتر ما تا سورا مشکلات را پیخ شو لکا گرون را لما چو خودم بیام شتاقا دغا کاما چی لکا دغا کے گا منا خیر دے اللہ دے آغا تا ہدایت وکی ہاں چی دا ورانے سو کئی او لدین علاوہ زما خپل ځان دا اوس دویم ټورنمنت ته خیر ان شاء الله دا ټورنمنت ما راخړې د آل بنیر مسلم کرکټ ټورنمنت په دې نوم مې راخړې ده. تقریبا سالوي 55 ټیمان دي پکې او اوس هم الله په دې روزانه دوا دریو کسانو ټیمان چې کوم دي ما ته روزانه وای نه غانه کوي دا گیم روان دي او زه خو د کوشش کوم چې لګا ډیر خ خنه خ دغه وکم او دې له تنظیمات او دا ټول لګا خ دغه وکم. دا جی ورلد سٹار سپورٹس اکیڈمی باندې دا ٹورنامنٹ جوړ شوی دی او دا ینګ پلیئران لپاره ډېر ښه موقع ورکړی ده. ګراؤنډ اگر چې جوړ کې دی خو بیا هم د کلیئران لپاره یو ښه چانس دی چې هغه خپل گیم امپروو کړي. دا چې ټاس هغوی ګټلې او هغوی چې بیا بیٹنګ وکړو 168 چې دی هغه ټارګیټ دی او په دې پچ باندې چې دی نو دغه ټارګیټ چیسی بل دی ځکه چې بونډران ډېر شارټ دي لکه مطلب دا رہی چیز کی رش سو مشکلات پر بیٹس مینوں تا نہیں بس چی گین تا گوری ہو دا کہیں دا بالکل پاسانو چیز کی دی بس مو کو انشاءاللہ مطمئن ہے اگر چنن وریا زوم دا 150-60 پور ٹارگٹ تے نو نن موسم دا غدے لگ کیا فنی دا نو بعد نم سختی دورا ٹارگٹ پر چیز کی نا مو با کوشش کرو انشاءاللہ. نو بس دلتا خو دا کرکٹ دشمنان ډیر سیوا دی ځکه چې کپتان صاحب دی او دوه درې پیری پیچو مران کو لگا پدې کې دا کپتان صاحب د عمر په لحاظ سره چې مونږ وګورو لگا کو بل سړی زمونږ په شان نو هغه به میچ لگا د ټورنامنت نور نه جوړا ما ګرون به واپس کړو او کپتان نه دی خو په ډیر عمر ور کې دا شان ټورنامنت جوړی کې زمونږ د پاره نو مونږ به په شو او کپتان صاحب عمر سیوا دی شوق ډیر سیوا دی نو مونږ به هم د دې لپاره ډیر سره نه کیږه.